یاشا اسماعیلوف له خپل کار سره مینه لري. موږ هر ډول موټر جوړولای شو. کله چې په ښار کې څوک موټر نشي جوړولی نو دلته یې رالیږي. هغوی پوهیږي چې موږ یې جوړولی شو. هغه دغه کاروبار 9 کاله مخکې پیل کړ. کله چې موږ امریکا ته راغلو نو د اوسني کاروبار له پیل کولو نه مخکې مو لومړي 3 کلونه ډېر زیات زحمت وویست. ما لومړی د رنګمال، بیا د ایرکنډیشن د لګوونکي او ورپسې د برقي په توګه کار وکړ. اسماعیلوف په ازبکستان کې په یوې ترکی کورنۍ کې زیږیدلی دی. زما کورنۍ په 1990 کال کې په ازبکستان کې د ترکانو د امواجنې له امله روسیې ته وتښتېده. کله چې متحده ایالاتو په 2004 کې د مهاجرینو په توګه د دغو ترکانو منل پیل کړل نو دغه کورنۍ د ویرجینیا ایالت د شارلټسویل ښار ته په داسې حال کې راغله چې یوازې د ځان کالي یې درلودل. اسماعیلوف هغه وخت 2 کلن و. دغه ښار له واشنګټن سره 190 کیلومترو واټن لري. دلته د اسماعیلوف په شمول له 3000 نه زیاتو مهاجرینو د 1990 له لسیزې راهیسې د نړیوالې ژغورنې کمیټې یا IRC په مرسته خپل ژوند له سره پیل کړی دی. دلته د هغوی لپاره کارونه شته. کله چې ژوند لږ ثبات پیدا کړي نو بیا خپل کوچنی کاروبار شروع کوي. دغه مهاجرین له ټولنې یو څه اخلي او یو څه بیرته ورکوي او د سیمې د اقتصاد له ودې سره مرسته کوي. اسماعیلوف اوس 9 کارکوونکي لري او د میاشتې 150 موټر جوړوي. هغه په ښار کې د مستعملو موټرو یو بل دکان هم پرانستی دی. هغه اوس د امریکا تابع دی او خپل شخصي کور لري. زما ژوند په امریکا کې ښه دی. زه 2 ماشومان لرم، هغوی ښوونځي ته ځي، ګاونډیان مې ښه خلک دي. زه کار لرم او ویاړم چې د شارلټسویل له خلکو سره مرسته کولی شم. د اسماعیلوف لور لامبوزنه ده. هغه هیله من دی چې هغه به یوه ورځ د امریکا لپاره د اولمپیک مډال وګټي. تاج امین، داشنا تلویزیون، امریکا غږ.